ला रहे हैं वो फिर दुआ फरमाएंगे। तो मैं अपनी तरफ से और अहलिया ने दारुल कुरान महल्ला शेख साहब से अर्ज करूं कि इस मस्जिद का नाम जामे मस्जिद दारुल कुरान, मदरसे का नाम मदरसा दारुल कुरान और इस महल्ले का नाम भी महल्ला दारुल कुरान न्यू बटदरिया है। जो हमारा एड्रेस भी है वहदतुल मदारिस के डॉक्यूमेंट्स के लिए बाकी यही हमारा एड्रेस है। तो आप अहलिया ने महल्ला दारुल कुरान खुशकिस्मत हो कि हज़रत शेख का दर्स आप बराह रास्त सुन रहे हो। बाहर जो शुरका साथी अहबाब हैं वो भी इंशाल्लाह आ रहे हैं, लेकिन ये तमाम साथियों को पता है कि ये महफल इंतहाई इमरजेंसी में मुनक़द हुई। इसमें जो हज़रात आप उलमा तशरीफ़ लाए, मैं आपका भी शुक्रगुजार हूँ और हज़रत वाला का शुक्रिया अदा करता हूँ इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला इनका ये साया आतिफ़त व शफ़क़त हम सब के सरों पर अल्लाह मज़ीद कायम व दायम रखें और इनकी खिदमत जलीला और मसाई जमीला को अल्लाह ताला मज़ीद चार चांद लगाए। मैं इन्हीं बातों पर इक्तिफ़ा करता हूँ और हज़रत शेख को दावत दे रहा हूँ कि वो आखिरी सूरतों का दर्स शुरू फरमाएँ। تاسو خو پښتو باندې ټول پوهیږئ کنه؟ او چې پښتو باندې اصله اردو وایو. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. محترم حاضرینو، علماء کرامو، عوامو مرګرو، زمنګا د علماء د مدارسو یو بورډ دی، دا غي نوم دی وحدت المدارس الاسلامیہ پاکستان. دا اید لاندې په زرګونو مدارس دي، په زرګونو د هغې طلبا دي، علما دي. دا بورډ زمونږه ځای په ځای باندې اجلاسونه شروع دي. زمونږه دا 5م اجلاس و. یو اجلاس زمونږه ملکان ډویژن کې وشه، دویم مردان ډویژن کې، او دریم پېښور ډویژن کې، او څلورم بیا د پنجاب په سطح. او دلته زمونږه په دې مانسیره کې د دې ډویژن اجلاسو نن، او بیا زمونږه انشاءالله په کراچای کې د سند صوبای سند اجلاس دے جماعت اشاعت توحید و سنہ و د وحدت المدارس بورڈ په 30 تاریخ باندې هغې له بزو. نو نن دلته دا اجلاسو زما په نوم باندې شریک مولانا صاحب چې زما ډېر پخوانی شاګرد دی او یو ښه او مخلص شاګرد، یو مینهدار شاګرد دی. وړوکوالی طالب علمي ما سره تېره شوې ده. دی د قرآن کریم ختمو، نو د مخکې نه څه پروګرام نه و، خو دی ما ته هغه بله ورځې اطلاع راولېږله. نو ما ویسې هم درځو، نو ستاسو خوږ زړونه په دعاګانو باندې ټکور کېږي. نو په دې نیت او په دې اراده باندې راغلم، او د قرآن کریم د دې سورتونو متعلق لنډې او یو څو خبرې کوم. قرآن کې الله زیاد د دوو قسمو خلق ذکر کوي. یو هغه دي چې هغه نافرمانه دي، دویم هغه دي چې هغه د الله رب العزت فرمانبردار او تابعدار دي. نافرمانه هغه یری، هغه له یره ورکوي، تخویف ورکوي، زجر ورکوي، عذابونه ذکر کوي، هغه له ترغیب ورکوي ایمان ته او سمې لارې ته. او فرمان بردار او تابعدار هغه له بشارتونه ورکوي، زیری ورکوي، د دنیا زیری ورکوي، د آخرت زیری ورکوي، بشارات دنیویه او اخرویه. د هغې په زړونو باندې پټای لګوي، هغې له تسلي ورکوي. خو دا دواړه قسمه انسانان یو شان دي په شکل و صورت کې. دوه سترګې، دوه غوږونه، دوه لاس، دوه خپې، یو پوزه. خو پیژندلې ګراني چې دا فرمان بردار دی او که دا نافرمانه دی. نو دا دواړه په صفتونو پیژندی شي. ظاهري خو څه پته نه لګي، و چې کله د هغې صفتونه وګورې، د هغې کارونه وګورې، د هغې خبرې وګورې، نو ته به وپېژنې چې دا د الله فرمان بردار دی او دا د الله نافرمانه دی. نو د هغه نافرمانو نښې هم درته ښیي
دا فرمان بردارو د تابعدارو نخې هم درته ښیي. د نافرمانه خلکو نخې ډېرې ذکر کوي، میانځ میانځ کې د قرآن هم ذکر کړي دي چې یو نخې دا ده وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه. کافرانو ای د کافرانو نخدا دا چې منگا دا قرآن نمنو. لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه. دا قرآن نمنو او د دینا پخوانی کتابونو نمنو. نو بیا ورپسې الله د عذابونو ذکر کوي. ولو ترى إذ الظالمون كتوين ظالمان ورتوي كلا بدأي وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا نو هغه وایي اذا اجتمعتم في المجالس فالغوا والغوا اذا ما احتج بالقرآن. کلا چې د قرآن باندې دلیل پیش کوي نو تاسو شور کوي، تاسو عین اورو دا قرآن. نو د کافر نه غدا ده چې قرآن ناوري، قرآن نه مني، شور کوي چې قرآن ویل شي، بل ته وایي غوږ مږده، خپله هم ناوري. دغسې ډېر صفتونه قرآن نښې ذکر کړي دي. ورسره هغه اصل مقصد هم ذکر کوي، توحید د رب العزت. خو کله چې قرآن اخر ته شي نو بیا په د اخري کې د دواړو صفتونه بیا یو ځای راړي. نو سوره همزه د کافرانو نخي نمبر وار یو څو شروع کی. ویل لكل همزه لمزه کی یو نخا ذکر کی. ویل لكل همزه لمزه الذي جمع مالا وعدده. اللہ وی علاقہ دے غائب لڈون گلا اشاری کون گلا آغلا چی جمع گئی مال لرا وعددا شمیری دی لرا. مال لامیت ور گئی مال جمع گئی او مال شمیری. خدا حق پرستو غیبت گئی، حق پرستو تا اشاری گئی. غیبت دیر بد مرض دیکھا. هغه جایز ده او غیبت دی او سړي سپکاوی کول دا هغه بد بیانول. ابو داود کې او روایت راځي باب الرجم کې صحابه کرام روان دي او په دغه ورځو کې یو تن یو کار شوی او رجم شوی. نو دا هغه ذکر کوي خپله کې
یو بل ته وایي رجم رجم الکلب داسې په ګټو وویشتی چې لکه سپی چې خلک په ګټو ولي هغه کار خو شوی و او هغه یې هم په دې نیت نه خو قرآن موږ حدیث موږ ته دا ځکه ښیي چې ګورې هغه یې منع شوي نه و نو دغه وخت ګناه نه و منع شوی اوس ګناه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم واورېده دا خبره غږ یې ونه کړ حدیث کې راځي حتی مر بجیفت حمار شائل برجله تر دې چې نبی علیہ السلام یو مردار خر باندې تیر شو چې هغه پړسېدلی خپې اوچته کړې وه خر چې وپړسېږي دا خپې بره شي که نه پړسېدلی خپې بره شوې وه نبی علیہ السلام آواز وکړ اینا فلان و فلان فلانے او فلانے سجو قالا نحن زانی یا رسول اللہ اغیوی حضرت منگا دادے موجود یو منگا دادے حاضر یو نبی علیہ السلام وردوی انزلا فکلا من جیفت هذا الحمار کوز شئی او دا دی مردار خر غوخی اخری صحابه پویدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره په غوسه وکړه نو هغه ورته وایي قال من یاکل من هذا یا رسول الله څوک به دا د مردار خر غوښې خوري وا رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام وی اوس تاسو د خپل مړ رور عزت اخسته د هغې نه دا ښه ده چې د دې مردار خر غوښې وخورئ هغې نه دا بهتره ده یو قسم هغې له رټنه ورکړه چې ولې هم د هغه باره کې دا خبره وکړه او نن سبا خلک مجلس په دې تودی چې د یو بل بد به وایي او اړم به وي جرا باندې به هم نه پوهېږي او غیبت به کوي او شروع وایي او بیا د حق پرستو غیبت نو د کافر نښه دا ده چې هغه به د حق پرستو غیبت کوي اشارې به ورته کوي دکه دی او دکه دی لکه اوس وایي که نه دغه د اولیاو دشمن دی دغه پیران نه مني دغه خیراتونه نه مني منگا اولیاء منو خو منگو اللہ دا خدای درجہ نور کو منگو آئیو اولیاء کرام انسانان دی مرگ پر آگے و زانے مرگ لرے نکڑے شو نو تانے بوے مرس لری کی چتا قبر لاو زیارت لروانی او جاروگانی او گھٹی پسان مخی چه زان نا مرس نشی لرے گولے انتانے بسلر کی او قرآن هم چې کله د دې ذکر کوي نو الله وایي واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون سورہ فرقان آیت نمبر 3 دای بغیر دا الله نه نور مددګارانو نیولا نور د طبي ذمہ دار او د سرغوږي ذمہ دار او د زیړی ذمہ دار او د دانو ذمہ دار نیول لا يخلقون شيئا وهم يخلقون هیڅ یو شی نشي پیدا کوله غي په خپل پیدا کړی شوی دی ولا يملكون لانفسهم نفعا ولا ضرا واقدار ندی ځان لا د فائدې او نه د ضرر ولا يملكون موتا ولا حیاتا ولا نشورا واقدار ندی د مرګ واقدار ندی د ژوند واقدار ندی د پاسېدو د قبر نه ادای سوی معین الدین اجمیری زمین و آسمان تیری او کله وی دا تا گنج بخشو آی د ځان واقدار ندی نو ستا به څه واقدار او اختیار من شي نو دی به وایي دا اولیاء نه مني موږ اولیاء منو
خو موږ وایو د خدای درجه ولا مو ورکوه انسانان دي مرګ پر هغې ځان نه مرګ لرې نش کړی شو تا نه به ویسه مرض لرې کي موږ زیارت منو خو موږ وایو ورشه قبر ته دعا وکړه ځان ته مرګ مخې ته کا خدا نه چې هلته سجدې کو او خاورې ښکلو ښځې ښکلو کاڼي ګټې ښکلو دا زیارت نه دی من خیرات منو خو من وایو خیرات مړی پسې وکړه د پیغمبر پاک په طریقه باندې نو دی به اشارې کوي دا نه مني دا نه مني سوره همزه کې دا یو نښه ذکر کړه سوره فیل کې بله نښه ذکر کړه د باطل پرستو الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل الم يجعل كيدهم في تضليل وارسل عليهم طيرا ابابيل ترميهم بحجاره من سجيل فجعلهم كعصف ماكول دیمن غاد کافرو دادا چې دا الله د دین ځایونه بروانوي څنګه چې ابرار راغی او بیت الله د روانولو اراده یې کړې وه دیوم کله وایي مدرسه روانه وو کله به وایي جومات روانه وو دا د کافرو نښه ده درېیمه نښه یې ذکر کړه سوره قریش کې لإیلاف قریش ایلافهم رحلة الشتاء والصيف درېیمه نښه دا ده چې د مال دپاره به ګرمی او یخنۍ ته نه ګوري او منډې به وایي خو خوا کې بیت الله ته به اوزګار نه وي دین ته به اوزګار نه وي جومات په خوا کې به یې کوري او دی به نه مونځ له راځي او نه به قرآن درس له راځي او د دنیا دپاره به سهار وختي پاڅېدلی یو دکان ته او کاروبار له به ور خلاصي دا خو د کافرو نښه وه ته ولې ځان کې راولې څلورمه نښه یې ذکر کړه أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين درېیمه نښه دا ده چې یتیمانو له به ټېلې ورکوي د یتیم مال به خوري یتیمانو له به ټېلې ورکوي هغه یتیم چې د هغه مال ته الله اور ویلی دی الله وی ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا یقینا هغه کسان چې دا یتیمانو مال خوري په زیاتی بېشکه ګېډې د اور نه ډکې کړې او حدیث کې راځي د قیامت پر ورځ به یو سړی چې د هغه د خولې نه به د اور لمبې رواني دا به هغه سړی چې دنیا کې د یتیم مال خوړلی و الله دې موږ د یتیم د مال نه وساتي او د یتیم مال به هغه ناکاره مولیانو خوړ سړی به مړ ووي بیا هلک ورې ډومبې ماښام یې سپور نه شي هله خیرات ورپسې وکړه او د یتیم مال به خوړی شو دا خو د مسلمان نښه نه وه دا څلور نښې ذکر کړې د کافرو نو ورپسې د حق پرستو نښې شروع کړې نو سوره ماعون کې د حق پرستو یو نښه ذکر کړې سوره ناتوینا کل کوثر کې د حق پرستو نښې ذکر کړې سوره کوثر کې هغه دا إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله وی دو سیزونه مال راکا نو دو بتاله درکما یو د بدن عبادت زما د پاره وکا فصل لربک او دویم د مال عبادت دا زما د پاره وکا وانحر موزه او قربانی ذکر که یو د عبادت بدنیو نه همو
دویم د عبادت مالیه او ناهمو دا دواړه مال او که زه به تعالی دوه کاره وکم یو ډیر خیر به درکم دویم دشمن به دې تباه کم نو د حق پرست نښه دا ده چې دی به د مال عبادت هم الله دپاره کوي او د بدن عبادت به هم د الله دپاره کوي نو سوره کافرون کې بله نښه د حق پرستو ذکر کړه قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد سوره کافرون کې د حق پرستو نښه ذکر کړه چې کافرو ته بایکاټ کوي دا نه چې ستا ملګری یم د ده ومیم د هغه ومیم نه بایکاټ به کوي د کافرو نه هغه ته وایي ته خپل کار کوه شرکیات کوه چې کې او زما کار رد دی زه به در باندې رد کوم زه به حق بیانوم زه به مسله بیانوم نو سوره نصر کې د حق پرستو بله نښه ذکر کړه زه لنډ لنډ وایم ځکه زما تلوار ده نو بله نښه ذکر کړه اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا نښه د حق پرستو دا ده چې د الله امداد به ورله راځي رست رضوا د هغه ملګري زیاتېږي او کمیږي به نه پیغمبر پاک باره کې چې کله نجاشي تپوس کړی نو هغه ما ابو سفیان ته وی ملګري زیاتېږي او که کمیږي هغه وی ملګري زیاتېږي وی دا د حق پرستو نښه ده چې ملګري به راسته رضه زیاتېږي ډېرېږي به نو سوره تبت کې بله نښه ذکر کړه چې څوک یې دشمني کوي الله به یې تباه کوي تبت یدا ابی لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما کسب بله نښه دا ده چې د څوک دشمني او خلاف کوي خپله به پړ مخې راځي هغه تباه کېږي او الله به یې تباه کوي ان که د پیغمبر تره او تنداري په دې نه خلاصېږي سید یما صاحب حق یما پیرزاده او صاحبزاده یما نه په خپل عمل به بچ کېږي او په خپل عمل به خلاصېږي دا یو عجیبه تماشه جوړه شوې دا صاحبزاده دی او دا پیرزاده دی نه په دې نه خلاصېږي ستا خپل عمل په هغې باندې به خلاصېږي که د بل په عمل خلاصېدی د ابراهیم علیه السلام پلار به د زوی په عمل خلاص شوی د نوح علیه السلام او د لوط علیه السلام بیبیانې به د خاوندانو په عمل خلاصې شوې د حضرت نوح علیه السلام زیه به د پلار په عمل خلاص شوی نه خپل عمل باندې ځکه یو شاعر وایي آل النبی اتباع ملتی من الاعجم والسودان والعربي لو كان آل قربتي فليصلي المصلي على الطاغي ابي لهب آل د پیغمبر هغه څوک دی چې هغه تابعدار د پیغمبري کاغه د عربو نه کاغه د عجمو او کنه دغسې توازي خپل موضوع عالمه بیا خو ابولهب باندې هم درودونه وایه د حق پرستو نښه ده چې هغه دشمن به الله تباه کوي نو جګړه په څه وه اصل خبره څه وه نو هغې سوره اخلاص کې ذکر کړه قل هو الله احد هو پیغمبره هغه الله چې تاسو یې منئ نو هغه یو دی وهو احدنا لا یو دی هغه تاسو یې چې منئ یا هو ضمیر شان هو پیغمبر شان دا دی چې الله یو دی څنګه یو دی یو خو ته هم یو دی هم دی یو هغه هم دی الله صمد هغه داسې یو دی چې هغه بې نیازه دی داسې یو دی چې هغه ته جړه او فریاد کېږي مصیبتونو کې الصمد ما يسمد الیه فی الحوائج
عبدالرحمن بابا وی حسنا چی وائی دی دا لعیزا پوائی صورت بی سیار دے رب زما سحاجت دے چی دا بلخواتا اقوارم پخپل کور کے ہم کنار دے رب زما دا سیو دے چی آغا حاجتون سر کئی لم یلد ولم یولد نداغ سوک نائب شتے و ناغد چا نائب ولم یکن لہو کفوان احد نشته دے اللہ لرا پا مثل دا اللہ باندی اوتانا سنگ چا اللہ بغیر دا ٹیلیفون وار لسنا بغیر دا اسبابونا دار چا خبر آوری دا سے بل سوک نشتا خلق کوئی مڑی آوری لکه ٹیلیفون دی ور سره خخ کړی سو پس یې اوري بغیر د اسباب خو الله اوري بغیر د اسباب الله امداد کوي اته وای مکه وګوره نه چړ ملنګانو ټکر ور کوي نقصان ور کوي نو ټکر او نقصان خو الله ور کوي ولم یکن له کفوا احد دا مسله چې کله کې شیطان خپل روانه کوي او دې بدر ته خلق لمسي نو دې دوه سوراتونو کې الله وایي شیطان نه پناه غواړه خلق درته ونه لمسي څنګه چې زیارت نه مانی ضرب وای پیران نه مانی ضرب وای وګوره دین نه باغی دی نو دې دوه سوراتونو کې الله شیطان نه پناه غواړه قل اعوذ برب الفلق و پیغمبر اپنا غواړم پر ابشلونکی څنګه چې تیار وشلې یوغي ګرنا راو خيږي الله زمون په ملک تیاری ختمي ګرنا راولا څنګه چې دا نه وشلې یوغي شین تیر زرغونای الله زمون د ملک تیاری وشلې وشنتی ګن راو خيږي من شر ما خلق د شر دا غسنا چې پیدا کړی ما خلق وی الله کے مال بادشاہ شر رسینو اللہ مات اخلاص کا کمرات شر رسینو اللہ مات اخلاص کا کہ ملاو پیر رات شر رسی مات اخلاص کا کہ میرا شر رسی مات اخلاص کا ومن شر غاسق اذا وقب د شر د تیاری نه کله چې پریوزي الله بیا په موږ باندې تیار مرا ولا چې قران مو یې بس پورا شو نور نه وای نه بیا بیا به وایو بیا بیا به وایو بیا بیا به زکو د مسلمانانو د ذلت سبب دا چې خپل کتاب پرې خو دی قران پرې خو دی بتا د مولا کار دی او مولای سے بے کئی امیان با قرآن نه وای نستام ذمہ داری د خدای کتاب وایا ومن شر غاسق اذا وقب د شر د تیاری نه کله چې پریوزي الله بیا په موږ باندې تیار مرا ولا ومن شر النفاثات فی العقد او د شر د بوکو او ګنا په غټو کې په مجالسو کې چې زمون خلاف را بګنډي کوي الله موږ دا غي د شر نه وساته ومن شر حاسد اذا حسد او د شر د حسد کوونکی نه کله چې حسد کوي ځکه چې زړه کې بغض او حسدي خبره بیا نه مانی بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس و پیغمبر اپنا غواړم پر رب د خلقو ملک الناس واقدار د خلقو الہ الناس حاجت روا د خلقو چې سړی معشومی با ډوډۍ ته جتی نور په کپړو مپړو سکار نه نو رب ذکر کا الله وړو کې امت ته میرا بھی تارا لری ذکر کو چې ظالمه شي طاقتوري الله هر صورت طاقتوري مغتا ته محتاج ملک او واقدار می ته اچي بوډا شي بیا یې چې حاجت می پورا کې دے بدار الله پورا الہ الناس تمہیں حاجتونه پورا کو
من شر الوسواس الخناس د شر د وسوسه چون کی پټنا الخناس یغه پټراځي بل ځای وای الجوار الکنس الخنس خنس اپټ راتلون کې چا پټ راځي وسوسه چي الذي يوسوس في صدور الناس هغه چې وسوسه چي د خلکو په سینو کې من الجنه والناس کاغه د پیریانو نه یو کده بندګانو نه الله موږ د وسوسو حال نه ساتي ډیری ګند بنیانو شیطانان تا ته وای دا پنځبریان دي او دا پینځم مذهب راوړي ادا اشاعتیان دي دای مړی نه مني او د مړو بي عزت کوي سړیا منګه مړی نه خورو ته مړی خوري منګه د مړو عزت کوو قدر کوو احترام کوو خدای درجه ولا نور کوو بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین سورہ فاتحه دری سیدا اولا ایسا کی دا اللہ صفتون دی دا تیوری دا سکول کی کتاب کے سبق ہوئی بیا پریکٹیکلی رستو ہی نو اول پدی علم راولا چه دا اللہ مناسب صفتون اللہ لدی بل چال نشتا رب العالمین پالون کے دا مخلوق دے پدی علم راولا الرحمن الرحیم عام مہربان او خاص مہربان دے مالک یوم الدین واقدار دے مالک دے در روز فیصلے او دویم ایسا کہ دا بندہ عاجزی دا او دا بندہ سوال دے ایاک نعبدو و ایاک نستعین یواز استا عبادت کو د بل چا نه کو یواز استا نه امداد غواړو د بل چا نه غواړو نو مسکه دا وای چې باروز نو بیا وای معین الدین اجمیری زمین و آسمان تیری چې باروز نو وای پیرا بابا په نیکای رحمت شه الله ځوان رحمت شند ایا کنا عبدو ایا کنا استعین بیا سلوي اهدنا الصراط المستقیم کلک کے منگا پا نیغالار اوخے منگ تا نیغالار نو نیغالار سشے دے قرآن عبادت دا پیغمبر پاک تابیداری نو موس کے وای اللہ منگ تا قرآن اوخے بیا قرآن نزدہ کے نو موس کے پا جماعت کے پا او دس کے او لاس پا نام خدای تا دروغ وای صراط والذین انعمت علیہم لار داغا کسانو چتا پہ انعام کردے چاگا انبیاء دی صدیقین دی شہداء دی و صالحین دی نو کہ یو یہودی در تاوئی چی پا منگا خوم اللہ انعام کردے زمان پلا رازا کرا بولے اللہ نو یا بنی اسرائیل اسکرو نعمتی اللتی انعامتو علیکم نو پا منگا یو میں انعام کردے زمان پلا رازا ورطوائی نو ارپسی وی غیر المغضوب علیہم والضالین چی ندی آگا چی غیبان دے غضب شوے دے پتاسو کو غضب شوے دے وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ او ندی آگا چاگا حیران و پریشان دی اللہ دی ما او تاسو لا پا قرآن استقامت را کی دا مدرسہ دار القرآن دا محلہ دار القرآن دا جماعت دار القرآن دا دی اللہ پدی مانسیرہ کی ہمیشہ دا پارا آباد لری اللہ دے مولانا طیب زعفرانی لا نورم توفیق و طاقت ورکی چی دا قرآن و سنت خدمت پا دے محلہ کیوں کی او تاسو لا محلی والا اولا دے اللہ توفیق و طاقت ورکی چی تاسو امرستا و مرگرتیاو کئی سورہ مرگری چی راغلی دی اللہ دے ٹول اجر عظیم ورکی یو دعاو کئی چې دا چا سا ہوائی ضرورتو نہیں اللہ دی بخبل فضل و احسان بانی پورا کی سو بیمارانی اللہ دی شفائی کاملہ ورکی زمان یو مرگر بندیالوی سے پا جیل کے دے دعاو کئی چھے اللہ دی جیل اخلاص کی و اللہ ازاد کی موحد مرگر دے اللہ دی اخلاص کی او نور چھے پا جیلونو کی سورہ مسلمانان پراتی دی اللہ ٹھول نجات ورکی خطیب سے با اس بیان کئی دعا با کئی
نو تاسو په مینه ناسئ. الله دې تاسو له توفیق د ناستې درکړي او الله دې موږ ټول له د عمل کولو توفیق راکړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد. اپنی اپنی جگہ بیٹھے رہیں, اپنی نشستوں سے نہ اٹھیں, پروگرام کا نظم و ضبط خراب نہ کریں, بیٹھے رہیں اپنی جگہوں پہ. اب جیسے کہا گیا تمام احباب اپنی اپنی نشستوں پہ تشریف رکھیں. حضرت خطیب صاحب پہنچ چکے ہیں مسجد میں, انشاءاللہ ان کا وہ آخری دعائیہ کلمات اور دعا ہوگی. کوئی ساتھی اٹھنے کی کوشش نہ کرے. اب میں دعوت دے رہا ہوں حافظ عثمان کلیم کو کہ وہ آئیں اور اپنے مخصوص انداز میں نعتیہ کلام آپ کے سامنے پیش کریں. حافظ عثمان کلیم اور تمام ساتھی اپنی جگہ تشریف رکھیں. میں حضرت شیخ صاحب کو الوداع کرتا ہوں اور پھر آ رہا ہوں آپ کے پاس. آئیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلی مرتبہ اس جامع مسجد میں حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے. دعا ہے اللہ سے اللہ میرا سننا آپ کا سننا اپنے دربار میں قبول و منظور فرمائے. بلا تمہید میں کلام کا آغاز کروں گا. درود شریف پڑھ دیں. اللہم صلی علی. یہ آپ حضرات بیٹھ جائیں جی. درود شریف پڑھ دیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. نبی کا گھرانہ بڑی شان والا, نبی کا گھرانہ بڑی شان والا, یہ آستانہ بڑی شان والا, یہ آستانہ بڑی شان والا, یہ آستانہ بڑی شان والا. اور جو بہلول دیکھا تو بولی یہ دنیا, جو بہلول دیکھا تو بولی یہ دنیا, جو بہلول دیکھا تو بولی یہ دنیا. علی کا دیوانہ بڑی شان والا, علی کا دیوانہ بڑی شان والا, نبی کا گھرانہ بڑی شان والا. اور خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں یارو, خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں یارو, زینب کا نانا بڑی شان والا, زینب کا نانا بڑی شان والا. نبی کا گھرانہ
بڑی شان والا ہے یہ آستانہ، بڑی شان والا، اور جو گھومتی اندھیرے میں مل گئی ہے، جو گھومتی اندھیرے میں مل گئی ہے، آقا تیرا مسکرانا بڑی شان والا، نبی کا گھرانہ بڑی شان والا۔ اور شاعر بہت خوبصورت شعر لکھتے ہیں کہ نبی کے صحابہ سبھی معتبر ہے، نبی کے صحابہ سبھی معتبر ہے، سبھی کا یارانہ بڑی شان والا، نبی کا گھرانہ بڑی شان والا۔ آخر میں شان امیر معاویہ پڑھ کے اجازت چاہوں گا، آپ نے میرے ساتھ نعرہ لگانا ہے، میرا پیر معاویہ ہے، میرا پیر معاویہ ہے، میرا پیار معاویہ ہے، اور آل نبی کا بھی دلدار معاویہ ہے، اور آل نبی کا بھی دلدار معاویہ ہے۔ کون معاویہ؟ قرآن کا راوی ہے، قرآن کا راوی ہے، کفار پہ حاوی ہے، سالار نڈر ہے وہ آقا کا سپاہی ہے، میرا پیر معاویہ ہے، میرا پیار معاویہ ہے، اور آل نبی کا بھی دلدار معاویہ ہے۔ اور آخر میں معاویہ والے ہاتھ اٹھا کے بلند نعرہ لگائیں گے، رومی فوج سے ٹکرایا، رومی فوج سے ٹکرایا، کفار کو مروایا، کفار کو مروایا، رب نے خلافت کا اسے تاج پہنایا، رب نے خلافت کا اسے تاج پہنایا، میرا پیر معاویہ ہے، میرا پیر معاویہ ہے، میرا پیار معاویہ ہے، اور آل نبی کا بھی دلدار معاویہ ہے۔ ماشاءاللہ آپ کلام سن رہے تھے شان امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے، لیکن آپ نے نعرے کی اور نعرہ کے جواب دینے کی جسارت نہیں کی، لہٰذا اپنی بیداری کا ثبوت دیتے ہوئے نعرے کا جواب دیں۔ نعرہ تکبیر، اونچی آواز سے جواب دیں، نعرہ تکبیر۔ شان امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے اشعار آپ کو سنائے گئے، تو نعرہ لگاتے ہیں، دشمنوں پہ حاویہ
اونچی آواز سے جس کی محبت ہو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہاتھ بلند کر کے یہ نعرہ لگائے. دشمنوں پہ حاویہ بحر و بر پہ چھا گیا, بحر و بر پہ چھا گیا, شان امیر معاویہ, شان صحابہ, شان صحابہ. اب چونکہ شان امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے شان امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہم نے نعرے لگائے, اسی سلسلے میں ہم وکیل سیدنا امیر معاویہ حضرت علامہ عطا اللہ بندیالوی صاحب کی ناجائز گرفتاری کی پرزور مذمت کرتے ہیں. اگر آپ اس مذمت میں شریک ہیں تو اپنی نشستوں پر کھڑے ہو کر یہ مذمت اور یہ احتجاج ریکارڈ کروائیں. کھڑے ہو جائیں اور وکیل ناموس صحابہ, وکیل امیر معاویہ حضرت علامہ عطا اللہ بندیالوی کی ناجائز اس گرفتاری کی ہم مذمت کرتے ہیں. آپ مذمت کرتے ہیں یا نہیں؟ شان معاویہ, شان صحابہ, اور ساتھ میں ہم یہ بھی کہتے ہیں کیا پاکستان جو کلمے کی بنیاد پہ حاصل کیا گیا تھا اس میں یہ جرم بن چکا ہے کہ جو صحابہ کا دفاع کرے گا, جو امیر معاویہ کا وکیل بنے گا, کیا وہ مجرم بنے گا؟ کیا اس ملک میں صحابہ کے گستاخ دندناتے نہیں پھرتے؟ کیا اس ملک میں صحابہ کے گستاخ انہیں ویزے نہیں دیے جاتے؟ ہم علی اعلان کہتے ہیں اور ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں. انشاءاللہ ہمارا یہی جذبہ رہا تو انشاءاللہ حضرت علامہ عطا اللہ بندیالوی جلد ہمارے درمیان ہوں گے. اللہ رب العزت ان کی رہائی جلد از جلد ہمیں دکھائے اور ان کی موجودگی ہمیں نصیب فرمائے. اس کے بعد بلا کسی تاخیر ہمارے اکابرین کا نمونہ اسلاف, پیر طریقت, رہبر شریعت, شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا علامہ سعید الرحمن الخطیب کی نائب صدر وحدت المدارس الاسلامیہ پاکستان, وہ ہمارے ہاں جلوہ افروز ہیں, انہی کا خطاب ہوگا. میری آپ سے گزارش ہوگی کہ نہایتی توجہ کے ساتھ, دل جمعی کے ساتھ حضرت کا پرسوز اور پرواز اور بامفید واز آپ سماعت فرمائیں گے اور اس سے بہرور ہوں گے. انشاءاللہ آپ سنیں گے نا جی, سنیں گے نا جی, اپنی بیداری کا ثبوت دیں, پھر حضرت کا خطاب ہوگا. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. عظمت قرآن کی محفل ہے, کیونکہ درس قرآن تکمیل تک پہنچا, یہ نعرہ بھی لگائیں, یہ نعرہ بھی لگائیں. اشاعت کی پہچان, جو سٹیج اور جو ذمہ داری ہماری ہے وہ نعرہ لگائیں. اشاعت کی پہچان, توحیدی نعرہ برملا, توحیدی نعرہ برملا. اب اگر حضرت کی اجازت ہو تو 2 منٹ میں ایک بھائی توحید کے حوالے سے ایک نظم سنائے گا, پھر انشاءاللہ خطاب آپ کا ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے فرمائش بھی کی ہے, میرا مشہور زمانہ حمدیہ کلام ہے, آپ اباب کی خوبصورت ملاحظہ کروں گا, سنیے گا. شاعر کہتے ہیں گدا کو دیشایا دیشاہوں کو گدا کر دے, گدا کو دیشایا دیشاہوں کو گدا کر دے. میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے. میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے. جسے تو پکڑ لے اس کو
سکتا نہیں کوئی، اسے پھر کون پکڑے جس کو مولا تو رہا کر دے، اسے پھر کون پکڑے جس کو مولا تو رہا کر دے۔ کبھی کنواں کبھی منڈی، کبھی پھر قید میں یوسف، کبھی کنواں کبھی منڈی، کبھی پھر قید میں یوسف، کبھی ایک مصر کا قیدی مصر کا بادشاہ کر دے، کبھی ایک مصر کا قیدی مصر کا بادشاہ کر دے۔ اور اس کلام کا آخری شعر، اور میرے اللہ کی رحمت اور عنایت دیکھیے لوگوں، میرے اللہ کی رحمت اور عنایت دیکھیے لوگوں، کہ موسیٰ نے جائیں آگ پیغمبری عطا کر دے، کہ موسیٰ نے جائیں آگ پیغمبری عطا کر دے، گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے، میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے۔ ساؤنڈ والے بھائی سے گزارش ہے کہ ذرا اس کا یہ گونج تھوڑی سی کم کریں، ایک دو باتیں عرض کر رہا ہوں پھر حضرت کا بیان ہوگا۔ اب تھوڑی دیر پہلے جو آپ نے قرارداد مذمت پیش کی گئی اور آپ نے وہ اتفاق رائے سے منظور بھی کرائی، یہ صرف ایک رسمی بات نہیں، ہمارے دلوں کی درد اور دلوں کی آواز ہے۔ حضرت علامہ عطا اللہ بندیالوی مدظ اللہ العالی وہ صرف ایک جماعت کے نہیں بلکہ اس ملک خداداد پاکستان کے اندر تمام دینی اور مذہبی جماعتوں کے ہر دل عزیز خطیب ہیں، اور ایسا بھی نہیں کہ صرف خطابت ہی خطابت ہے، علم ہے، دلائل ہیں، سلیقہ ہے، بولنے کا انداز ہے، سمجھانے کا ملکہ ہے۔ اللہ نے ان کو جو صلاحیت عطا فرمائی وہ یقیناً خداداد صلاحیتیں ہیں، وہ ہمارے صرف دیوبند مکتب فکر کی شناخت نہیں بلکہ آپ نے دیکھا کہ ملک کی تمام جماعتیں، وہ ہماری سیاسی جماعتیں ہیں یا مذہبی جماعتیں، وہ مقلدین کی ہیں یا اہل حدیث حضرات ہیں، سب کے سب نے ان کی گرفتاری کی مذمت کی ہے۔ میں امید رکھتا ہوں اپنے اداروں سے کہ وہ انتہائی سنجیدگی کا مظاہرہ کریں گے اس معاملے میں۔ انہیں اندازہ ہوا کہ حضرت بندیالوی صاحب کس شخصیت کے مالک ہیں اور کن خوبیوں کے مالک ہیں، اور ملک کے اندر امن کے لیے ان کی کتنی بڑی محنتیں اور قربانیاں ہیں۔ وہ امن کے داعی ہیں اور ان کی ساری خطابت، ساری زندگی، پورا زمانہ وہ امن کا پیغام لیے پھرنے اور سنانے کا تھا۔ لہٰذا اداروں کے حوالے سے ہم امید رکھتے ہیں
انتظامیہ کے حوالے سے بھی کہ جو کوئی غلط فہمی کسی نے پیدا کی ہے، انشاءاللہ وہ غلط فہمی اب ان کے ذہنوں میں نہیں ہوگی اور وہ غلط فہمی دور ہوئی ہوگی اور دور ہو جائے گی۔ لیکن خدا نخواستہ اگر یہ معاملہ اس طرح سنجیدگی سے نہ لیا گیا تو یاد رکھیے علامہ عطا اللہ بندیالوی یہ نہ ایک فرد کا نام ہے، نہ یہ کسی ایک تنظیم کا نام ہے، یہ ملک پاکستان کے رہنے والے تمام مخلص موحدین مسلمانوں کی آواز ہے اور یہ ان سب کا مشترکہ مسئلہ ہے۔ تو ہمیں امید ہے کہ حکومت اپنے لیے مزید مشکلات نہیں پیدا کرے گی اور نہ ہم اپنے اس پیارے ملک کے اندر کسی قسم کی بدامنی کو فروغ دے سکتے ہیں اور نہ اس کی کوئی گنجائش ہم دیکھ رہے ہیں۔ لہٰذا میرا پھر بھی قرارداد پیش کی گئی، میرا اس سے اتفاق ہے، اور چونکہ میں حضرت کا اور اپنے ان ساتھیوں کا خادم ہوں، میں اس حوالے سے بھی اپنے ان رفقا کا شکریہ ادا کروں گا کہ اس محفل کو چار چاند لگانے اور اس کو مزید نکھار بخشنے کے لیے گڑھی حبیب اللہ سے ہمارے نہایت ہی قابل قدر علماء حضرت مولانا قاری محمد رفیق کٹھانہ صاحب، اسی طرح خطیب دل عزیز حضرت مولانا قاری محمد نعیم صاحب، اور ان کے علاوہ ہمارے اس مانسہرہ جماعت کی ایک بڑی علمی اور معمر شخصیت مولانا نثار صاحب وہ تشریف لائے ہیں، اگی دارالعلوم کے اساتذہ کرام تشریف لائے ہیں، ہمارے ڈسٹرکٹ خطیب صاحب آئے ہیں، اور یہ ایک شان ہے جو اللہ نے دی ہے تواضع کی، وہ باہر عام مجمع میں تشریف رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے یہاں اس مقامی سطح پر جو اہل سنت والجماعت کے ہمارے بھائی ہیں، امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے جو یونٹ منصوب ہے اس کے تقریباً سارے ذمہ داران امیر صاحب مفتی حبیب الرحمن صاحب تشریف فرما ہیں، بھائی ہمارے قاری عبید الرحمن صاحب تشریف فرما ہیں، باقی احباب یہاں سارے نظر آ رہے ہیں۔ ان کے علاوہ یہاں ہمارے قرب و جوار کے خطباء ائمہ حضرات حضرت مولانا شیخ الحدیث مولانا گل محمد صاحب، مولانا عبداللہ صاحب، حضرت مولانا قاضی عثمان صاحب، عثمان انور صاحب جو قاضی سلطان محمود صاحب کے فرزند اور ان کے